سمرا غتی گونی دیک سم جنگل نے وقتی می دیدلی دیس نی کیو دنا نه نه ره شروعات د سګوند جیر عالم فارس خان می ټلویزیون درا واستو زرا عالم بیا می دل تک پم کی گیس بڑا کم دا رسید را ترا کو 420 بار مې دا کیږي دا گیس بڑک شي ته خو دا گیس حساب کتاب ډیر خ دی اردان دی ګران نه دی ولکه لاین نشتا گیسونه بڑا کی کنه وګوره دور وانو لیو اوهو دا تا خکول کو اوهو پاپا دی خکول کرو نو تانن پاپا خکول کرو دی پاپا شیشا خکول دا نو زوریس خانن ما سر شیطانی کرو دا چی دی نو ما وقتی چی دی نو ویڈیو کولا گیس مدا کوا پام کیو ما او زوریس خان چی دی ما دا سیل پیس تکی چی دی راغش تی دی که بلوتت تی کنا موبایل سر کنک تی زدل تک ویڈیو اوپن کما غدل تک چې بٹن وی گاڑی کې ناشته مال پته نشته زه مې د موبایل میموري خلا زه به کې لري میموري وی پل شو ا بیا ډیلیټ کما چې 2-3 سکند کې دی کلیپ نه چې زه ډیلیټ کما بیا ز کولو کما بیا دې تل تک بٹن ما ته پته نشته اندې موبایل کې به سفر کې چرال اند سره دا غدې دا سیلفی سټیک د سره وو بلوتوث به کولا هو بندو بٹن به والا راواله نه دا پکې تم سره نن له فون زیاتې وکړو قرباني خو دې حارث خان نمیزان پاریخ کا همیل تک مدرسې ته بوته او حارث خان یو بال ورزول دي نو ما ته روزانه وی شي پاپا شاته غار ده ما بال ورزول دي هغه دیوال نه پوری اره تر واخل نو ما زه اوس باغله ز بال له ما د بوتان بوچ مل د ډیر غټه غیا ده اوس ګور چې حارث خان بال کم ځکی دي غیا ډیر ده او شړه اون دي ده کنه سایت ته ځان سره به واخلو یو غاهي غاهي غیا کې دی کنه مستاسو ما سره اوسې راځي چې د حارث خان بال زرا ټینګ کما دا زمون کور سره سایت ته دې پټي غالي ته را وښتې دي اوس به ګورو چې دا کوم ځای کې دا بال غرزول دي تقریبا 3-5 ورځې شوې روزانه را سوي چې پاپا زما بال نو ما ځیګر را فرایت کې زو ته مسخو روزه ما ته لک ټیم دي کپڑے مې نه بدلې کړې نو ما دې ته بځه کپڑے بدلې کوم له غیا ده پکې دا ونی دي پکې دا د جنجر غوندې او که سمونه ده کتین ورته وی ده دي او غیا ډېر غټه غټه غیا ده ګوره دا غیا چې اوس مل کې وی کنه دا سي غیا نو لکه د خلکو ډېر دغې غوانی د غدا غې د پاره ډېر اوچته غیا ده غړ ته ورسته دي دا سره ټیم نیچ لکه دا غوانو له دغې کې غیا غانې دلته ډېرې دي کالو سر دا ورده کې څومره اوچته غیا ده پکې دا بالکل زما کور سره لګېدلې دیوال سره وګوره نیم نیم دیوال ته غیا راخته ده اوس به د حارث خان بال به ګورو چې هغه بال کوم ځای ته راغورځولې غیا ډېر هغه دې هم لیدو ښه دې ته خو په غاړه ځم ګوره دومره غیا ده سینې سینې پورې غیا ده سړی پکې ډوبېږي غیا دلته ډېرې یو کالو سرې دې ته به زه راځم د دیوال غاړه غاړه کې ولې چې دې غاړه ته وردننه کېږي غیا د سمې جاهړې دي سړی وردننه کېدی نه شي دا ځای به لږ ښي دا ځای تګ اسان دی تاسو ته د کلي غوندې ماحول درکوم دې ټیم کې که تاسو چېرته کلي کې نه یې بار اوسئ نو هم باید ته کلی رعایت شي چې کله پټو مټو ګرځېدلې هغه شان وګوره څومره غټې ونې دي سم ځنګل دی دا وګوره بال چې دی وختي مې لیدلې دې سې کې یو خو دا غیا دومره ده چې زه نن تو شان پکې نشته غاښي رانه پکې نښتې وه یا خو به داسې کار کوم چې دې ته به لږه غوندې غیا
واما مالي باغ دي زبردي واللي كافي بند ده زي بالكل دي بس زوس تبرجي رولم يوسو سانجي بتيو عندي غاڑا غاڑا كي مداغين بعد بزور تليشن دي دير ان خطي دي بالكل هواغ قسم گیا ده لگا غوانی خو خو خي اوس مون سره ټیم نشي دي لوز غوانو مساتو دي لري خا گیا ده دا نه چې خلک نه ساتي خلک ساتي خو لکه گیا ډیره ده دا ځکه چې که وردن نشم هم بدن کیږي شي اونی ډیره دي خو دغه څنګه دنه کیږي دي راهبه ته لګي راخو وردکه وردن نه کیدل ډیر ګران کار دی ډیر غیا ده څنګه لګم نه او بالکل له یو بل لپاسه ورغلې ده سړی به قدم نشي غشتي دې سره بس صرف توکا به ورپسې راوړم لږ سات کې په ما خوله راوسته سر وجم ده دې پسې په زه ټوکا راوړم د هغې نه بعد به دا بال ما ته میلاویږي بال مې ولیدو فوټبال دی غټ خو چې دی تله ورته ګران دي ګوره څومره ښکلي ونې دي اوه سالنډۍ راباندې ولګو د کور مخه دا ماته خوا د شولو کارخانه ده دې په زه ټوکا راخلم بیا راځم دنی دا خارس خان راغی اوسو ڈی آئی وائی تھا چھ ورتا مسٹر دی ایم ویلی شی نو دے کے دا سامان نو دی ارزان می پکے دی پکے سے گوری غبارہ پے گوری غبارہ دا مدرسے نہ راغی سڑی ٹوپے چولی دا اور اسی دی غبارہ گوری پکانے چورتا وی دا دې کې ګوره هر سامان پکې دي هر قسمه او ارزان ارزان دي ها دې کې د وړو کډې د کور کډې د لویو کډې د ټول پلاستیک سامان دي پکې یو ټولز دي پکې چې کوم د ګلکار ترکان د ویلډینګ در یو شیز دا دغه دي پکې د ضرورت وړو کې کوم سامان چې دي کنه دا ګور ناخون کاټونه در سری پکې حارث خان چې مې بچي مې چون هو دیو تاسو ته وړو د لبو کړی دي دې کې به حارث خان ځان ته غبارو ګوري دا اوس دې ماشونه مو تاسو کو چې غبارې کمه غلط پرتی مو په ګرځېدو بستړی شو اه چای چای هاب شونه نو حارث خان چې دی یو ځان ته واغښته غورځېده یو یې زوریس خان رور ته واغښته غبارې ویدا به پړسو ځه نو پکې خپل سامان واغښته خو ما پکې ولې زه پکې راواخلم د لایټر چیری فیل کې کنه دا هغې دپاره دا کم ګیس استعمالېږي دا دوه درې قسمه دي ګوره ها دا په سات باټ باندې څومره غټ بوتل او دا چې دا په 32 باندې خو دا لږ سایز کې غټ دی نو دا غټ به راخلو دا لږ پایدار راته دا بوتل م ښکاري نو دا د ګیس دا لایټر چې کوم دي که نه هغه چې خالي شي بیا یې ډاکولی شي پرې او حارث خان انی کوي سک انن ها دا ګوره دره بوړ بوټان هم دي پکې ورسې د پلاستیک چې کومې د پلاستیک هغه وایي چپل چې وتی هم دي پکې ټول سامان نه دي پکې او خارسان هم دي پکې که نه ها تر ټوکا چړو پورې دي پکې وګوره چړې تېرېدو د لرګي سمسې کوم چې د ټولز دي د بجلۍ د اوبو سکورینچې پلاسې چړې چاکوان هر یو شی دي پکې او ارزان دي ګران هم نه دي حارث خان وکړ سیر سور کی
خارستان چای تان اوکی دا خارستان سامان واغشتو سړی غباری واغشتو خوشاله دي محارس خان پکې خپل بزغله د چدی وبم اسی دا سمره منډه چې لکه په کلار باندې او لاس کې دا سړي سره لاس کې ځان سره پم را کوس کړی دي وګوره زره خان په شاته شاته را روان دی مال راک نو زره خان پکې بلچې مازیګری کې راغښت ده دم پکې بلچې ولروله ځان پیدا تکیو خارس خان څه سره ځان مشغول کړی دي لوټه ټکه زه ستړی کې چې ټیم درا شي بیا وای خپل لاس می خوګیږي خارس خان پکې دې ټیم کې چې دی سپومې پکې دا کوم ایمان علی دل چرته دا مې سپومې ده پکې وګوره ماشا الله سپومې پکې دې دې بختور کی ویلې ده پکې زه نو ستاسو نه حضور خان او خارس خان اجازه غوړي د الله په امان او ملاوي ګو ان شاء الله تعالی په یو نیو لوګ باندې